ویډیو لرا ویلیو دا پکې دی ساده ګولو او نو سری ستا په پکې څه پټي ما پکې دا شی رول دی روغه چې بس خدای دې مال شه ګرمې نه به مې ما ته پکې درې منه پټکی وې او لس منه برا سره کې دی لاس دی یو ګورا او ته دې ما را سړې را لو شو یو بډې لا ګو کې غلطي دی ما دا ورا ته کوم چې نه ما بو بکې تاسو خیر تاسو له خیر مالا او هغه تر خاله خو دې مسلمان دا ستا یو ته قسمه غد بیلتون یو ختلی او کنه یا ډیر ځای او هغه افاق له مرګرو دا سکار چې نیو ویډیو شروع ده کنه او بس پارت الو او ان شاء الله دا بر روان خالی باندې ریلیز کیږي او تاسو را سره ګورئ چې مونږ د پارتونو سنگل وو دا خندا خوندی بږي مونږ سره یو کس یو ډیر خطرناک اکټر دی چې نیمه ورځ سره پغزا آیا کړه نه سو حد ته بای کیسه رسیږي ته بای وکړه او ویزه خیبر کیم خیبر کیم خیبر خیبر ټی وی کی ویډیو خیبر دا خپل چینل پتا پلاپ کوي چې تا پکې نه راغلم دا شپه منه دا خو دا روغ وي منه داخله کو چپکی نه مړه پرې دا مړه په پاکه لریشه اوس پکې خوارو چې تشوګینی په خوده یقین وکړه کنه اے وړو کی ډایلاګ کوم ډایلاګ څنګه معمولی ډایلاګ چې ته کیمرو نشي لکه پیټر چې دی وطنی وځي نایاب ڈرائی فروٹ کیم شاپنگ پلازا صبر کا بچی اس کم پتہ حالم دې په بد حال دې ته خو غوړ ویختو میختو ته مجي بغوند کې لو بدلا سي کار چې پسې پاندې ولاړ یو او بس د می تل کېناستو خبردار چې کریم دې خوا دې نو بس ویډیو نیمه کې بس دغه شو تر ټیم کې خو لګسته وته کو بیا پکې اوټ ویډیو پاتې رکو اے کروڑا سدی کڑوڑا رہا مرګرو بس ویډیو فائنل شوا ختم شوا او بس اوس واپسی کو دا وګوره دا چې کم دنو فارم هاوس ته دا پکې سویمینګ پول دی او ډیر زبردست ایریا دا ډیر زبردست لوکیشن دی او ډیر خوند دیو کدی ویډیو پکې ان شاء الله ویډیو براشي تاسو باغه مو ګوره او نفیس سے کم دنو هغه دی څه کہہ رہا کا ما دا وګوره نفیس وی په اس کې باندې نافته سم شاله کو بغورځيږي بس را پاس راځي زول نه وخت لري زه مرګرو لاړو اجازه ده نالو علي الله پامان نفیسا مرګرو خدا ویجا کوم خوشی وی چینل سبسکرایب کې موږ را کې اجازه ده نالو الله پامان